قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. را به شو د غله انجام به واورو، ځکه غل هم د الله دښمن دی. هغه څوک چې تل لپاره د خپل ژوند په غلا باندې د خلکو د مالونو په غصب باندې تیروي، د هغه انجام څه دی؟ حضرت مولانا محمد یعقوب مهاجر مکی په مکې معظمه کې اوسېده. هغه یوه ورځ د کور نه بازار طرف ته روان شه چې د کور لپاره څه سودا او سامان راوړي او پیسې ځان سره په یو خلطه کې اچولې وې، لاس کې نیولې وې، روان بازار طرف ته. نو مولانا محمد یعقوب مهاجر مکی بازار طرف ته روان و. د بازار په لاره کې یو غل راغی او هغه خلطه چې د مولانا محمد یعقوب په لاس کې وه هغه یې وتښتوله او په منډه شو. نو مولانا صاحب هیڅ څه ونه یېلې، بیرته خپل کور ته راغی او دروازه یې ځان پسې بنده کړه. نو غل چې په کومه کوڅه ځي او په هر طرف ته روانیږي هغه ته لاره بنده وي. د غله په لاس کې خلطه ده، مولانا هیڅ آواز هم پسې نه کوي، په جلدي سره خپل کور ته راځي. خو غل چې په کومه کوڅه روانیږي په هره لار ځي هغه لارې دې ته بندې وي. نو چې کله غل دا حالات ویني نو هغه شور کوي او چیغې وهي چې مولانا صاحب لار بنده کړې ده. نو خلک ټول راټولیږي چې مولانا محمد یعقوب مهاجر مکی خو ډېر نیک انسان دی، هغه هیڅ کله د چا لار نه بندوي. خو غل ورته وایي چې نیک به یي خو ماته یې لاره بنده کړې. نو چې کله خلک د مولانا صاحب کور ته راغلل او دروازه یې ورته ووهله، مولانا یعقوب مهاجر مکی دروازه خلاصه نه کړه. بیا خلکو وویل چې د مسئلې د پوښتنې لپاره موږ راغلي یو. نو هغه دروازه خلاصه کړه. خلکو ورته ویل چې د دې عاجز بنده لار تا ولې بنده کړې او دا چیغې وهي چې مولانا زما لار بنده کړې او هغه خلطه د پیسو چې دې اخیستې د هغه غواړي چې بیرته یې کاته درکړي. مولانا محمد یعقوب مهاجر مکی ورته څه ووایي چې کوم وخت کې دا خلطه د پیسو دې ما نه وتښتوله، په هغه وخت کې ما دې ته هبه کړه، بخشش مې کړه او دا شرعي مسله ده چې هبه بیرته نه واپس کیږي، زه بیرته نشم اخیستله او هبه کړې مې ځکه دي چې زما د رکو په وجه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتي جهنم ته لاړ نشي. نو خلک ورته ویل چې لاره بنده ده، دې ته لاره خلاصه کړه. مولانا صاحب ورته وایي چې لار ما نه ده بنده کړې، دا زما او د ده معامله نه ده، دا د ده او د الله معامله ده. توبه دې وباسي، غلا دې نه کوي چې الله رب العزت د دې لارې پرانیزي. نو قدرمنو اوریدونکو، غلا خو هسې هم غټه ګناه ده. په غلا باندې انسان الله رب العزت په دنیا کې ذلیل او رسوا کوي او په آخرت کې به هم ذلیلوي. او دا خو لا پرېږده چې بیا اهل الله نه څوک غلا وکړي، ځکه الله رب العزت په عالم د دین باندې غیرت کوي. انسان خو د چا په لاره کې دیوالونه نشي جوړولی، خو الله رب العزت د فرشتو په ذریعه باندې هغه ته ټولې لارې بندوي، همې خلک څخه ذلیله کوي او په آخرت کې به د الله رب العزت په سخت عذاب کې گرفتاروي.